د سترو پانو تونل ويستون کې چنج یا د سترو لیف ماینر. بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو نن موږ تاسو ته د سترو یو آفت چې هغه د سترو لیف ماینر ده دا در معرفي کوو. نو په دغه ویډیو کلیپ کې به تاسو وګورئ چې د سترو لیف ماینر په باغونو او قریو کې څنګه تشخیصیږي او د کنټرول او یا د مخنیوي لپاره بهترینې طریقې کومې دي. لیف ماینر ته موږ په خپله ژبه کې کوم نوم نه لرو او موږ هم ورته لیف ماینر وایو، خو که په خپله ژبه کې کوم نوم ورته واخلو نو د سترو د پاڼو تونل ویستونکی چینجی ورته ویلی شو. خو په دغه ویډیو کلیپ کې به زه دې آفت ته د سترو لیف ماینر وایم. لیف ماینر یو ډیر وړوکی پتنګ دی چې دغه پتنګ د سترو په پاڼو باندې هګۍ اچوي او دغه هګۍ بیا په چینجیو بدلیږي او هغه چینجی بیا د سترو پاڼې تخریبوي، چې په اصل کې هغه چینجی چې د سترو پاڼې تخریبوي هغې ته لیف ماینر ویل کیږي. لیف ماینر په اوړي او منی کې د سترو نوې زرغون شوې پاڼې تر حملې لاندې نیسي، خو د سترو د زړو پاڼو سره کار نه لري. لیف ماینر د سترو واړه بوټي که هغه په نرسري کې او یا که چیرې په باغونو کې نوي کېنول شوي نو دغه واړه بوټي ډېر زیات متاثره کوي. نو که چیرې تاسو دغه بوټی وګورئ چې د دې تقریبا ټولې پاڼې لیف ماینر وهلې دي یا په لیف ماینر باندې اخته دي، نو که چیرې پاڼو ته وګورو نو دغه پاڼې هغه خپل اصلي وظایف سرته نشي رسولی، ځکه پاڼو هغه خپل شکل د لاسه ورکړی دی او څومره فوتوسنتیز عملیې ته چې هغه یو نورمال پاڼه ترسره کوي دغه پاڼې نشي ترسره کولی، نو په همدې خاطر دغه بوټی ضعیف پاتې کیږي. په باغونو کې وړو بوټو ته زیان رسولی شي، خو کله چې د بوټو عمر د درې څلور کلونو نه پورته کیږي نو په دغه صورت کې بیا که چیرې په دې ونو کې لیف ماینر موجود هم وي نو ډیر زیان ورته نشي رسولی، ځکه چې په غټو ونو کې د پاڼو شمیر زیاتی او اکثره پاڼې د لیف ماینر د تخریب څخه پاکی. که چیرې په غټو ونو کې زیاتې پاڼې په لیف ماینر باندې نه وي اخته نو په دغه صورت کې د لیف ماینر د کنټرول لپاره د دوا استعمال ته ضرورت نشته. خو په قوریو کې د لیف ماینر کنټرول ډیر ضرور دی او همدارنګه په نوي کېنول شوو باغونو کې تر درې کلنۍ یا څلور کلنۍ پورې لیف ماینر باید کنټرول شي. د دې آفت تشخیص ډیر اسانه ده چې د لیف ماینر چینجی په پاڼو کې تونلونه وباسي او دغه تونلونه د کګو وګو لارو په څیر ښکاري او د هر تونل په آخر کې د لیف ماینر چینجی ترسره کیږي. دلته په دې بوټي کې ګورو چې پاڼې لیف ماینر تخریب کړي دي او د پاڼو مخ او شا دواړو طرفونو کې ګورو چې لیف ماینر خپل کار کړی دی او پاڼې خرابې کړي دي. په لیف ماینر اخته پاڼو باندې که چیرې ډیر وخت تیر شي نو پاڼې دغه د کیوټیکل برخه د لاسه ورکوي، نو په دغه صورت کې بیا په پاڼو کې هغه لارې نه ښکاري، کله پاڼه سوری شوي او کله پاڼې خپل شکل تغییر کړی، یعنی پاڼه کږه وږه ښکاري، نو دغه پاڼې هم لیف ماینر تخریب کړي دي. لیف ماینر فنګسي او باکتریایي امراضو ته هم لاره هواروي. که چیرې دغه پاڼې تاسو وګورئ نو دا په لیف ماینر باندې اخته ده خو وروسته فنګس هم حمله پرې کړې ده. که چیرې تاسو د سترو لیف ماینر چینجی ته متوجه شئ نو چینجی د پاڼې په سطحه باندې نه ده، دلته یوه پرده ده چې هغې ته د کیوټیکل پرده وي، نو د پاڼې د کیوټیکل او د ایپیدرمس ترمنځ دغه چینجی خپل فعالیت کوي، نو په همدې خاطر کنټکټ انسیکټیسایډ یا کنټکټ هر حشره وژونکي هغه چې تماسي حشره وژونکي دي هغه په اسانۍ سره لیف ماینر نشي کنټرولولی، ځکه کله چې تاسو دوا شیندئ نو دوا مستقیما په دې چینجی باندې نه لګیږي، یعنی چینجی سره تماس نشي پیدا کولی، بلکې دغه د کیوټیکل پرده د تماسي حشره وژونکو مخه نیسي. نو په همدې خاطر باندې د سترو د لیف ماینر د کنټرول لپاره د سیستمیک انسیکټیسایډونو یا سیستمیک حشره وژونکو سپارښتنه کیږي. یو د هغو سیستمیک حشره وژونکو څخه چې د سترو لیف ماینر د کنټرول لپاره استعمالیږي هغه امیډا کلوپریټ ده.
په همدغه نوم هم په بازار کې پیدا کیږي، یعنی د امیډا کلوپریټ په نوم هم پیدا کیږي، د امیډا په نوم باندې هم په بازار کې پیدا کیږي، او همدارنګه د کنفیډور په نوم هم تاسو پیدا کولای شئ. د سترووسو لیف ماینر د کنټرول لپاره سیستمیک حشره وژونکي په دوه طریقو استعمالیږي. یوه طریقه یې د اوبوخوار په سیستم کې د دې دوا استعمال دی چې په دغه صورت کې دوا د ریښو د لارې نبات ته جذبیږي، او کلم چې لیف ماینر په پاڼو کې کار کوي او یعنی پاڼې تخریبوي، نو په دغه وخت کې دغه چینجه عملته د منځه ځي او مړ کیږي. په دغه وخت کې ستاسې بوټي تقریبا دوه درې میاشتې د لیف ماینر د مشکل څخه په امن کې. دویمه طریقه یې دا ده چې په لیف ماینر باندې اخته بوټي د همدې دوا په ذریعه باندې دوا پاشه کیږي، یعنی دا دوا د بوټو په پاڼو باندې شیندل کیږي چې په دغه صورت کې دوا د پاڼو د لارې نه جذبیږي او هغه چینجه چې په دې پاڼه کې فعالیت کوي هلته د منځه ځي. چې په دغه صورت کې ستاسو بوټي تقریبا تر دوه یا درې هفتو پورې د لیف ماینر د مشکل نه خلاصي. خداو د ستروسو د لیف ماینر په اړه غلن معلومات. اوس که چیرې غواړئ چې د ستروسو لیف ماینر په باره کې نور معلومات ترلاسه کړئ، نو په ګوګل کې ورته سترس لیف ماینر ولیکئ، نو تاسو ته به ډېر زیات معلومات په لاس درشي. کولای شئ چې د ګوګل د لارې زمونږ د یوټیوب چینل پیدا کړئ، او بیا په هغې کې زمونږ هغه تېرې ویډیوګانې چې مونږ د زراعت په باره کې جوړې کړي دي هغه هم ترلاسه کړئ.